افغان امنیتی ځواکونه په غزنی ولایت کې سپکې او درنې وسلې نیولې. د نظام د اساساتو او د قرارګاه د امنیت د تامین په برخه کې له روزنیز کور څخه څلوېښت تنه سرتیري فارغ شول. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. د غزنی امنیه کمانډانې وایي چې لسګونه میله وسلې او مهمات یې ترلاسه کړي دي. د غزنی امنیه کمانډانې وایي په تیرو اوو میاشتو کې په دغه ولایت کې دوه څلوېښت میله بېلابېلې وسلې او ګڼ شمېر مهمات ترلاسه کړي او په تړاو یې دوه شپېته تورن کسان هم نیولي دي. د غزنی د امنیه کمانډانۍ مسؤلین وایي چې په تیرو اوو میاشتو کې د دغه ولایت په مرکز او یو شمېر ولسوالیو کې د بېلابېلو عملیاتو په لړ کې ګڼ شمېر وسلې او نور چاودېدونکي توکي چې د ناوړه کړنو لپاره ترې ګټه اخیستل کېده ترلاسه کړي دي. د غزنی د امنیه کمانډانۍ ویان ابو خالد سرحدي په دغه ولایت کې د یوې خبري ناستې پر مهال وویل چې په تیرو اوو میاشتو کې امنیتي کسانو د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې دوه څلوېښت میله بېلابېلې وسلې او مهمات ترلاسه کړي دي. هغه زیاتوي چې په دغه وسلو او مهماتو کې یولس کلشینکوف، دوه ویشت میله توپانچي او یولس ډزې ټوپک او یو میل نارنجک، دوه شپېته بېلابېل ماینونه، دېرش ډزه غټې د هشتاد دو مرمۍ، راکټ انداز هاوان او نارنجک مرمۍ، درې سوه لس کیلو چاودېدونکي باروت، دېرش بوجۍ کود او باروت او یو شمېر نور شاجورونه، چانټې او نظامي دریشیانې موجودې دي. هغه دغه راز وویل چې په دې تړاو یې په یاده موده کې دوه شپېته تورن کسان هم نیولي دي. نوموړي زیاته کړه چې له یادو ترلاسه شوو وسلو په بېلابېلو ناوړه کړنو کې استفاده کېده، لکه په غلا، اختطاف، د مخدره توکو په کاروبار او داسې نورو کې. د غزنی یو اوسیدونکي عبدالحالق رسنیو ته وویل په دغه ولایت کې جنایي پیښې کمې شوې، خو له اړوندو ادارو یې په دې برخه کې د لا ډېرو جدي اقداماتو غوښتنه کوي. یو بل لنډ او مهم خبر کې اوري چې د نظام د اساساتو او د قرارګاه د امنیت د تامین په برخه کې له روزنیز کور څخه څلوېښت تنه سرتیري فارغ شول. هغه څلوېښت تنه سرتیري چې د ستر درستیز انجینرۍ ریاست لخوا د نظام اساساتو د زده کړې او د قرارګاه د امنیت د تامین په موخه روزنیز کور ته معرفي شوي وو، نن د یو لړ مراسمو په ترڅ کې د ستر درستیز د انجینرۍ رئیس مولوي نصرالله منصور مسؤلینو او ګڼو مجاهدینو په شتون کې فارغ شول. په دغو منصوبینو فراغت مراسم د ستر درستیز انجینرۍ ریاست په ګرنیزیون کې ترسره شول چې له دوه میاشتنیو عملي او مسلکي زده کړو وروسته مجاهدینو د ګرنیزون د امنیت ساتنې ګزمې او له دښمن سره د مقابلې او نیول کېدو مهارتونه زده کړل. دغه سرتیرو د خپل روزنیز کورس پای ته رسولو سره له نظامي مکلفیتونو سره تر مخکې ښه آشنا شوي او د یو مسلکي، منظم او پیاوړي ملي اسلامي اردو د جوړېدو په لور به ګړندي ګامونه اخلي.